جیت کاروبار کو سار نه ماښامه پورې منډې وه تنخوا لم دکان کو برکت پکې نشته او بعضې سړي وي د چولو ګاډۍ وي د چولو او چې تپوس ترې وکړې هلکه څنګه یاره الحمدلله ښه خوشحاله نو برکت د خدای نه یو غیبي طاقت ته وایي زموږ په چارسده کې د تبلیغي مرکز سره به یو سړي چولې خرڅول اوس مړ شوی دی خدای دې وبخښي د چولو یو تال به یې راوړه به یې خرڅول ښه سړی ډېرې به یې خلکو له خیراتي ورکولې سړی کور کې به ورته څه پاتې کېده خو سړی ښه سړی د دې مولیانو طالبانو نه خو بېړو پیسې نه اخېستې او چې ورته به ودرېدل دا کاسه به یې ورته دونه ډکه کړه هغه اوچې چولې به یې خرڅول زما وخت یو سراب احمد حاجي صاحب خدای دې وبخښي اوس وفات شوی نو هغه ما ته وایي هغه چولو والا مې په طواف کې ولید حج له راغلی لګیا دې طواف کوي وی ما ورته وی چې هلکه تا هغه پلانکي ګونګړي ورته موږ وایو تاسو ورته څه وایې ګونګړي چولې ګونګړي تا هغه پلانکي ګونګړو والا نه هغه راته څه وی یعنې ته خو عاجز سړی حج لره چا رالېږلې څه وی ما ته یې وی چې زه خو چولو والی ګونګړو والی خو زما رب ګونګړي مار نه دی ګورې دا دې په چولو کې او په ګونګړو کې خدای برکت واچوي او حج دی ولېږي یو سړی ښه سړی و خو ښځې سره بار وخت روان و په صبر روان و ښځې به ورته وې مزدوري خواري کوه او ده به وې ښځې دیاړي مې نه لګي نو څه وکړم بعضې سړی اوس هم داسې وي مونږ ته وایي یاره جیګل کار یم او بس کار نشته مصري کار نشته خلک او حالانکې خلک مصریانو پسې منډې وایي برکت نشته نو دیم غریب بسار ښځې به ورته وایي سانډا دا پلن سټ تینېولی دا امام غزالی رحمت الله علیه دا واقع نقل کړی او قاری محمد طیب صاحب رحمت الله علیه په خطبات حکیم الاسلام کې د هغه بیانات یې کې هم شته سهار اوځې او مازدیګر تیارې له راشي یا ظالمه مزدوري کوه یا ښځې ته په ما بدګمانې په ما څوک دیاړي نه کوي دا به جګړه یو ځل خوب یې ولید په خوب کې یو سړی ورته وي ولې خفه وی هر وخت را سره ښځه په جګړه ښځه راته وي مزدوري کوه زه هم ناره یم او بچي دې پلار نه وردي او زه ورته وایم چې ښځې په ما څوک مزدوري نه کوي زه خو مارکیټ ته وځم بازار ته خو څوک په ما کار نه کوي سړی ورته وي ښه دا وجه ده وی زه دله کار سموم وی لاړ شه پلانکي دی کې یو تیږه پرته ده غټ کاڼ هغه اوچت کا او د هغې لاندې به 300 درهمه اشرفې ما به درته ایښي هغه راواله ځه بېغمه تم خوره او بچي او ښځه به دې خوري دا سړی ورته په خوب کې وی برکت به پکې وي وی نه برکت پکې نشته وی چې برکت پکې نشته ګوتې م وله نه وړم چې سهار راپاڅېد ښځې تیل ووې ښځې یو سړی مې خوب کې ولید او ما ته یې وې پلانکي ځای کې د کاڼي لاندې 300 درهم پرتې دي ورشه ځان له راواله زه درته اکدم ما درته ایښي دي خو وی برکت پکې ښځې نشته نو نیر عالم نو ښځه ورته خو د مخکې نه قار او غوسه وه وی ته برکتونو پسې ګرځې تا خدای غرق که مونږ د لوږې مړه شو بچي دې د لوږې مړه شو دا برکت ته پلار دی او که دا دې نیکه دی دا برکت څه شی دی چې ته وایې برکت پکې نشته خدای دې غرق کا ورشه راوړه د لوږې مړه شو که ته نه وایې ما ته تیږه وښایه چې زه ورپسې لاړه شم او زه راوړم 300 درهم خو ډېر شي په هغه زمانه وایي ښځې چې برکت پکې نه قسم په خدای کې ګوتې بیا اوس سړی هوښیار وګورئ هغه ته پته وه چې که دې کې برکت و نو بیا به دا پیسې زمونږ د خیر ذریعه وه او چې برکت نشته اوس به دا ښځه ناجوړه شي زه به ناجوړه شم بچي دا 300 درهم به هم لګي او مرض به هم جوړ نه شي نو په داسې پیسو څه کوو سبا شپې بیا هغه سړی خوب کې ولید هلکه پیسې دې راواخېستې ویې نه تا وې برکت پکې نشته نو راوا مې نه غېستې ګوره 300 ډېر شي و نیکبخته ویې زه ښه دا چې دې راوا نه غېستې ورشه پلانکي ځای کې بله تیږه پرته د هغې لاندې به 100 درهمه یې اراوان ورته یې راکم
چې دی وی برکت پکې شته وی نه چې دی څنګه راویښ شو بیا یې ښځې تال ووی وی ښځې د پلانکۍ تیږې لاندې 100 درهم یې راته وښول خو برکت پکې نشته نه راله ښځه ورته بیا اوچتېده راخلاصېده چې ستا بیخ د هغه برکت سره وده دا خدای په هغه برکت هلاک کا ته برکتونو پسې ګرد او موږ د لوږې مړه شو بچي دي په پردو کوڅو کې منډې وی یا خوار شي ورشه خو ښځه په مقله ده چې بې برکته پیسې وي نو غمونه به ورسره وي سړی هوښیار دی چې برکت لږو پیسو کې نو خیر به پکې اوس به زه قصه وکړم را به شي د بې برکته پیسو داسې مثال دی لکه مږې ته چې په پنجره کې غوښه کېږي څونه ترسکونه یي خوشبويي کوي د دې سوړو نه ورپسې مږې راوځي خو دا د مږې د خیر دپاره نه دا د مږې د نیوو دپاره چې دې پسې به مږه راشي وردننه به شي او زه به یې ګیره کړم او بیا ماشومان به پې کرکټ کوي او ډبی به او د برکت والا رزق دا مثال دی لکه توتی دی په پنجره کې ساتلی دی او هغه ته خشته خوراکونه یې کړي مونږ چې دا وایو چې خدای رزق کې برکت پیدا کړي داسې رزق راکړي لکه سړی چې خپلو بچو له ورکوي په مینه توتی له یې ورکوي په مینه او خپلو ښځې له یې ورکوي مور پلار له یې ورکوي په مینه دې ته برکت وایي او بې برکته مال نه د خدای ساتي بې برکته دا دی چې سړی مږې له په پنجره کې ورکوي هغه مږه پرې رانیسي او ډبی یې ښځه ورته وایي بیخ دې وده د 300 نه 100 شوې ورې بېګاله د 100 نه 50 کېږي بیا د 50 نه 10 کېږي بیا د 10 نه روپۍ کېږي خدای دې د برکته سره غرق که ورځه وی نه په بله شپې بیا همغه سړی خوب کې ولید ویې پیسې دې راواخېستې وی نه تا وی برکت پکې نشته ما چې دی راغله بله تیږه ده ما درته 10 درهمې ایښي دی هغه راوړه دې ته بیا تپوس کې برکت پکې شته که نه وی نشته وی نه راغله بیا ښځې ته وی ښځې وی دا خدای دې بیخ وباسه چې له 300 نه 10 ته راغی ته پکې لا اوس هم نخرې کې په بله شپې بیا خوب ولید هغه سړی ورته وی پیسې دې راواخېستې وی نه وی ښځه کور خوا کې د پلارکي دی کې تیږه ده دا هغه اوچت که 1 درهم به پروت دی 1 روپۍ وی برکت پکې شته وی یو وی ورغلم چې راویښ شو ښځې ته یې وی ښځې وی دا 1 روپۍ راته وښول او برکت پکې دی ورځم وی چې ګوتې ولې ونسې تا خدای غرق کړه 300 نالې 100 نالې 10 نالې او روپۍ پسې منډې وی مړه چې ښه ښځه نو کور به دې جنتي جنګ بني جګړې بني او چې مرداره بلا شیشکه ښځه